سلامونه ګرانو کتونکو، هیله لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ او خوشاله یاست. زه ستاسو کوربه اعظم خان مندوخیل او تاسو ګورئ وطن. نن د موسیقي د دنیا یو داسې ځلانده ستوری، یو داسې اوچت نوم په باره کې له تاسو سره د دې سندرغاړي د ژوند او د فن کیسه شیر کوم چې له دې بغیر د موسیقي دنیا بالکل نیمګړې ده. دا فنکاره څوک ده؟ د کم ځای ده؟ دا ګلوکاره ګلنار بیگم صاحبه ده. ګرانو کتونکو، د ګلنار بیگمې د ژوند کیسه له تاسو سره شیر کولو له مخه پکار دی زما چینل سبسکرایب کړئ، شیر یې کړئ، فالو یې کړئ او د غنټۍ نشان لازمن باندې ووایسته چې زما د خوند پروګرامونه تر تاسو پورې پر وخت برسیږي. راځو د ګلنار بیگمې ژوند او فن ته. ګلنار بیگمې د پښتنو د پاره دومره سندرې وهلي دي چې نن هم پښتانه په ډېر شوق او په ډېر خوند باندې اوري. ګلنار بیگم بنیادی طور د مردان شکرګړ کتبګړ وه او په پېښور کې استوګه کوله. په هغه زمانه کې د پښتنو په کورو کې چې به واده و، نو ودو ته د پښتانه له کورو څخه زنانې لازمن تلې او سندرې به ویلې. کله چې په ګلنار بیگم هغه واده ته لاړه، نو د هغه وخت هغه زنانو به یوې بل ته ویل چې تاسو پټه خوله سایاست. اوس ګلنار بیگم راغه، د ګلنار بیگمې اواز ډېر خوږ دی، دا به سندرې وایي. بیا به دا راغله چې به دې سندرې په هغه واده کې ویلې، نو هغه ټولو نجونو او هغه ټولو جینکو او هغه ټولو زنانو به ودې ته دا درکولی چې ستا اواز ډېر د خوند غدی. د ګلنار بیگمې په ذهن کې دا صفت او دا داد کښېنستی او دې په زړه کې دا فیصله وکړه چې زه به سندرغاړې جوړاږم. دا شوق یې په زړه کې و. ګلنار بیگمې واده له عبیدالله جان چې د دلاور خان په نوم مشهور و له دې کس سره وسو. عبیدالله جان بنیادی طور د لکي مروت غو، په بنو کې استوګه وه، د بنو اوسېدونکی و. د عبیدالله جان تعلق د ګلنار بیگمې له ورونو له خاندان سره و چې کله عبیدالله جان د ګلنار بیگمې ورونو ته دا مجلس وکړي چې ما ته ګلنار بیگم راواده کوي، نو هغه ورونو دا مجلس ورسره ومنلی او د ګلنار بیگمې واده یې له عبیدالله جان سره وکړي. د عبیدالله جان مصره ښځه هم وله چې هغې به هم سندرې ویلې، لیکن د هغې اواز دومره خوږ نه و، دومره خوندور نه و. بیا هغې ښځې سندرې پرېښولې. کله چې دا په بنو کې وه د خپل خاوند سره، نو په یو وخت په یو ټایم باندې له ریډیو څخه یو څه کسان بنو ته د عبیدالله جان کره راغو. نو عبیدالله جان ته یې وویلې چې داسې زنانه ستاسو په دې سیمه کې کوي چې هغه د ریډیو دپاره سندرې ریکارډ کړي. نو دا مجلس چیر سو. آخر پر دې فیصله وسوله چې ګلنار بیگم به د ریډیو دپاره سندرې ووایي. ګلنار بیگمې په پرده کې په چادري کې په بله کمره کې ناسته وه او د ریډیو دپاره یوه مشهوره سندره نری باران دی پاس په لوړې اوروینه، دا سندره یې ریکارډ کړه. دا سندره دومره هیټ سوه، دومره مشهوره سوه چې د پښتانه هر کور ته ورسېده. چې کله د دې سندرې مشهورتیا د هغې زمانې فلم سازانو پورې ورسېده، نو فلم سازان په ګلنار بیگم پسې سو او دې ته یې دا ریکویسټ وکړی چې ته به زموږ د فلمانو دپاره سندرې ریکارډ کوې. ګلنار بیگم یې آخر دا فیصله وکړه چې ټیک دی، زه به د فلمانو دپاره سندرې ریکارډ کم.
ګلنار بیګم د ریډیو د پاره په زرګونو سندرې ویلي دي خو د فلمانو د پاره هم په سلګونو سندرې ریکارډ کړي دي. د ګلنار بیګم شپږ بچیانو، 3 لوڼې وې، 3 زویان. د یو زوی نوم یې سید خان، د بل زوی نوم جلیل خان او د بل زوی نوم جاوید خان. نو کله چې دا د سندرو سلسله روانه سوه نو داسې سندرې دی وویلې چې نن هم د پښتانه په کورو کې په ډېر شوق او په ډېر مینه باندې د دې سندرې اوري. ګلنار بیګم له خیال محمد صاحب سره هم د فلمانو د پاره سندرې ریکارډ کړي دي. کله چې با په هغه زمانه کې یو فلم جوړېدی او دا فلم د پاره به د خیال محمد صاحب او د ګلنار بیګم سندره ریکارډ کېده نو دا به له خپل زوی سید خان سره او له خپل خاوند دلاور خان سره به لبنو لاهور ته لاړه او په لاهور کې به په هغه زمانه کې د هغو سندرو د پاره ریلسل کولی. په شپه به بیا هغه سندرې په پرده کې په چادري کې ریکارډ کړي. په هغه زمانه کې به دې ته د سندرو معاوضه 1500 روپۍ میلاو شوې. قدرمنو کتونکو یوه خبره د ګلنار بیګم په باره کې دا هم در سره شیر کوم چې ګلنار بیګم سندرې ویلي دي خو هغه په پښتو کې ویلي دي. واقعي د پښتنو یو داسې سندرغاړې وه چې دی به په پرده کې سندرې ریکارډ کولې. د پښتو د موسیقۍ دپاره د دې دومره خدماتو چې دې ته ډېر ایوارډونه میلاو شو خو آخر ګورنمنټ آف پاکستان دا فیصله وکړه او دې ته صدارتي ایوارډ ورکړلی. دا صدارتي ایوارډ چې کله د پاکستان صدر غلام اسحاق خان و نو غلام اسحاق خان و دې ته صدارتي ایوارډ ورکړلی. صدارتي ایوارډ سره و دې ته 50,000 روپۍ چې کم میلاو شو. دا و د پښتو سندرغاړې ګلنار بیګم حال احوال چې ما له تاسو سره شریک کړل. تر بل خوندور پروګرام پورې مو په لوی بادار سپارلي یاسته. د خدای په امان.